السلام علیکم ملګرو دا ویډیو چې کومه دا د امریکا یو ډیر غټ چینل دی سی این این نوم یې دی جی هغه په خپل انسټاګرام اکاونټ باندې دا ویډیو پوسټ کړو په دې باندې ډیر غیر مسلمان خلکو کمنټ کړی دی په دې ویډیو کې موږ د هغه کمنټو باندې خبره کوو جی هغه غیر مسلمانو د اسلام باره کې او د مسلمانانو باره کې څه ویلي دا ویډیو به تاسو هم کتلې وي زموږ ډیرو پښتنو ویډیو په هم جوړ کړی زموږ سوشل ورکرس چې کوم دی دا د الجزایر یو کاري صاحب دی چې د تراوی ورکړي تراوی په دوران کې دا پیشو راغلی دا پیشو د سره لوبې کوي جی د لاسونو ورختل د بیا داسې او ګیله ورختل ده او بیا ښکته کو شوې ده جی نو دا ویډیو امریکا چې کوم غټ چینل دی سی این این هغه هم په خپل یو انسټاګرام اکاونټ باندې پوسټ کړی و چې په هغه باندې څه غیر مسلم خلکو کمنټ کړی دی د کمنټ طرف ته راځو چې دا ما بل موبایل کې ځان سره سٹور کړی دی لومبنی کمنټ چې کوم دی هغه دا کړی و چې بلی نے بھی سکون محسوس کیا یو کس پہ کمنټ کړو چې دا غیر مسلم دی جی چې پیشو چې کوم دا هغه هم سکون محسوس کو چې کله هغه د قرآن شریف د آیات ورې د هغه چې کله قرآن شریف د تلاوت ورې نو پیشو له هم سکون ملاو شو بل کس پہ کمنٹ کړی دی چې زه خدا نه پوهیږم چې دا کاری صاحب څه مطلب را قرآن شریف په تلاوت نه پوهیږي غیر مسلمو خو هغه کمنٹ دا کړی چې زه خدا نه پوهیږم چې دا کاری صاحب څه خو یقینا دا ډیر ښه الفاظ وای زکه دی پیشو باندې هم خلګي دی کیډ باندې هم خلګي زکه دا پیشو ورغلی دا کاری صاحب له بل کس پہ کمنٹ کړی دی چې دی ویډیو کتو سره مال سکون ملاو شو او زما ټولې پریشانیاں زما چې کم ټینشن دا غا ټایم هغه ټول ټینشن زما ختم شو او مال سکون ونته ملاو شو چې دا ویډیو مو کته بل کس کمنٹ کړی دی چې امام صاحب سوی یقینا دا ډیر پاورفل الفاظ دی بل کس دا کمنټ کړی دی بل کس یو عیسائی کمنټ کړی چې زه خو عیسائی م پخپله خو اسلام زما ټول نه خو خون کې مذهب چې کوم دی هغه اسلام دی جی بل کس کمنټ کړی چې مې کې تو لیکو کې تلک چې کوم دم دا یو قسم لکه کرسچینی او چې زه د اسلام تعریف کوم او اسلام زما خو خون کې مذهب دی جی د زیات کمنټ په دغه ویډیو باندې راغلو تاسو له معلومه چې سی این این نت ورک چې کوم دی دا یو ډیر غټ امریکا چینل دی نو راخامه خلغه فالوورز دا غي ویورز ډیر زیات وي نو یقینا چې په هغه ویډیو باندې ډیر زیات کمنټ راغلی وي نو دې کمنټونو دا ظاهریږي چې د اسلام خلاف چې کوم خلک دا مختلف خبرې کوي چې دا کوم د اسلام دشمنان دي دی وایي چې مسلمانان اکثر تاسو به کتلی وي چې دا دهشتګرد دی مسلمانانو باندې اکثر فلمونو کې به هم تاسو ګورئ چې دهشتګرد شو کوي نو هغه لبې ټوپۍ په سر کړی وي دا پښتون جامې به ولا چولی وي تسبیح به لاس کې ور کړی وي هغه رومال ونته به ولا په ګوره چولی وي اکثر د انډیا فلمونو کې به هم تاسو کتلی وي زموږ چې کوم دشمنان بلکې زموږ نه د اسلام چې کوم دشمنان خلک ته نه دي فلمونو کې ډرامو کې هم دا د خلکو له شوکې چې مسلمان چې کوم دی دهشتګرد دی خوشنن دا کمنټس مو کتل او تاسو له تاسو سره هم ما شریک کړو دینه دا ظاهریږي چې دغه خلکو چې کمیشن دی هغه یقینا فیل شوی دی او اسلام یو ډیر ښکلی مذهب دی او تاسو ګورئ دروازه په لکونو خلک مسلمانان کیږي د غیر مسلم کنټری کې تاسو ګورئ خو خیر دغه مسلمانانو دا ویډیو موږ په دې سوشل میډیا باندې نه راځي او موږ اکثر په دې سوشل میډیا باندې داسې ویډیو مخې دراشي چې هغه کې د اسلام توهین یا چکړو بیا موږ خلک راپاسو چې موږ سوشل ورکر له هم جوړ شي بس موږ ویډیو غاڼه جوړو کې فلانه ځکه فلانه دا کوبل نیگیټیو خبر موږ ډیر زیات په سوشل میډیا خبرو موږ لا پکار چې داسې پازیټیو خبرې په دې سوشل میډیا موږ راولو ځکه زموږ چې کوم د اسلام دشمنان دي نو هغه تاسو له معلومه ده چې څوک زموږ گاونډي ملک چې کوم دی هغه په اکثر په خپلو فلمونو کې د انډیا خبره بل زو کوم په خپلو فلمونو کې چې کله دهشتګرد شو کوي نو هغه د مسلمان رنگ ورکی هغه د مسلمان او بیا سپیشلی د پښتون رنگ ورکی جی نو دا افسوس خبره ده نو موږ لا پکار دي از سوشل ورکر چې موږ داسې قسم کانټینټ دی سوشل میډیا لرو کم از کم دا خو زموږ په لاس کې دي کنه الکترونیک میډیا جیو نیوز زموږ په لاس کې نه دي نو دا خپل اکاؤنٹ خود ما په لاس کې ده کنه د خپل پروفایل خود تاسو په لاس کې ده کنه نو موږ لا په کار چې په خپل اکاؤنٹ په خپل پروفایل په خپل پیج باندې دا سه کنټینټ شیر کو چې هغه اسلام یو ډیر خپل اکاسی او کیږي د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام